او کته بادشاہ او لیډر یې نو جزیرة العرب باندې حکمران مصطفی وګوره، د مدینې تاجدار وګوره، نو د حکمرانۍ اصول به زده کړي. که تاجر نو د 25 سال عمر نه تر 40 سال پورې 15 کاله د مصطفی مطالعه وکړه، د تجارت په اصولو باندې به پوه شي. که بیع او شراء اغیستونکي او خرڅونکي نو د اوقاف په منډۍ کې مصطفی وګوره، چل به زده کړي د بیع او شراء. که په مسجد کې امام نو د مسجد نبوي محراب کې مصطفی وګوره، د امامتۍ اصول به زده کړي. که په دارالعلوم او یونیورسټۍ کې پروفیسر نو صفه ګواه ده، په صفه باندې معلم دوران مصطفی وګوره، د ټیچینګ اصول به زده کړي. او که چېرې طالب یې نو په غار حرا کې مکین او نشین مصطفی وګوره، د طالبۍ انداز به زده کړي. چېرته مظلوم یې نو په شیب ابي طالب کې بے یار او مددگار قیدوبند کې مصطفی وګوره، د مظلومیت لار به زده کړي. او که چېرته سیاح یې په دنیا کې نو معراج مصطفی وګوره، د سیاحت اصول به زده کړي. که په دنیا کې مجاهد جوړېدل غواړي نو یا به مجاهد او یا به قائد د بدر په میدان کې او د احد په معرکه کې مصطفی توره په لاس وګوره، د قیادت او د جهاد اصول به زده کړي. او که فیصلې کوونکی نو میثاق مدینه مطالعه چیف جسټس به د فیصلو چل زده کړي. او که چا سره روغه جوړ او جرګمار جوړېدل غواړي نو صلح حدیبیه مطالعه تا ته به د جرګې اصول یاد شي. کم کم سیز درته یاد کړه. که یو بهترین خاوند جوړېدل غواړي نو د 11 ښځو خاوند مصطفی مطالعه بهترین خاوند به جوړ شي. که بهترین یار جوړېدل غواړي صد پاسه 1,00,000 صحابه او یار مطالعه بهترین یار به جوړ شي. که رازدار جوړېدل غواړي د حذیفه بن یمان تاریخ مطالعه د رازدارۍ اصول به زده کړي. که کفر چیلنج کول غواړي نو بیا هغه خطوط چې کیسر او کسرا سوپر پاور ته لیکلي دي د مصطفی هغه خطوط مطالعه ته به په کردار باندې او په کل کائنات سره نظام باندې پوه شي. او کزان په هر ډګر باندې ماهر کول غواړي نو سیرت د مصطفی مطالعه په هر ډګر کې بستا مثل او شایان شان دی. که هنر قتل غواړي نو خندق تاریخ مطالعه په هنر باندې به پوه شي. یار په کوم طرف باندې راشم، که عبادت زده کول غواړي نو تورو شپو کې د مسجد نبوي په صحن کې هغه تورو زلفو والا په تور صادر کې مطالعه د شپې عبادت باندې باګا شي. که روجهدار جوړېدل غواړي نو د آقا روجې نظر نه وباسه، ستا په ژوند کې به د روجو کمال راشي. په کوم ځای کې که صدقات او همدردي کول غواړي، رشته پالل غواړي نو د صفیه وراره او د حمزه وراره مطالعه ته به په اصولو باندې پوه شي چې رشته څنګه خلق پالي. که حاکم جوړېدل غواړي مصطفی وګوره، او که محکوم جوړېدل غواړي مصطفی وګوره. قابل صد احترام مشرانو کشرانو ورونو، تر کوم ځای چې زما اواز رسي اوریدونکو مسلمانانو خویندو میندو او لونو، نن زمون موضوع ده یاد مصطفی صلی الله علیه وسلم.
پروردگار دې د صحیح وینا توفیق راکړي او بیا دې موږ ټولو ته په هغې باندې عمل نصیب کړي. اسی خو چې موږ نوم اخلو آقا ته نو حضور صلی الله علیه وسلم وایو. د حضور مطلب دی حاضر. کم قسم حاضر؟ هر وخت زمون په زړونو کې حاضر دی، هر دم زمون په فکرونو کې حاضر دی، هر لحظه زمون په مجلسونو کې حاضر دی. خو یاد مصطفی موضوع څخه شوه چونکه میاش د ربیع الاول شروع ده او قرآن وی وذکرهم بایام الله، د قوم ته نصیحت ورکوه په اهم واقعاتو د الله جل وعلا د ورځو. په بعضې ورځو کې عذابونه راغلي دي نو قوم ته هغه عذابونو تذکره وکړه چې قوم ویریږي او هغه اعمال پرېږدي. په بعضې ورځو کې الله جل وعلا قسمه قسم نعمتونو اظهار کړی، قوم ته هغه نعمتونه یادوه چې دا قوم شکرګزار جوړ شي. نو یاد مصطفی وذکرهم بایام الله په بنیاد باندې مونږ موضوع ټاکله په کل کائنات باندې چې رب ټولو کې لوی نعمت په دې ځمکه باندې کړی دی، په کل کائنات کې عظیم نعمت چې په تمام مخلوقاتو باندې شوی، په کل کائنات کې ټولو کې بهتر او اعلی نعمت چې په کل انسانیت باندې شوی دی نو هغه آمد او ظهور مصطفی دی چې آقا کریم لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا. رب کائنات په کل مؤمنانو باندې خپل لوی انعام دا وکړو چې محبوب کائنات محمد رسول الله دوی ته عطا کو. نو وذکرهم بایام الله لاندې آمد مصطفی هم دی او چې کله آمد مصطفی د دې آیات مصداق دی نو موږ موضوع ټاکلې د یاد مصطفی صلی الله علیه وسلم چې د هغه تذکره وکړی شي، مسلمانان تاریخ وپېژني، آقا کریم په زړونو کې ژوندی شي، عام مسلمانانو ته د هغوی د زړونو د عشق هغه بلې کولې ته هوا ورکړی شي او هغه هورې را تازه شي د عشق مصطفی. دې وجې نه موږ دا موضوع په دې بنیاد او دلایلو باندې په دې ورځ باندې وټاکله. یاد مصطفی صلی الله علیه وسلم. آقا کریم زمونږ او د اغیارو په منځ کې فرق ده. موږ د هغه یاد او تذکره په سنت ژوندي کولو سره کوو. اکابر علماء دیوبند د آقا یاد او تذکره د هغه په دین باندې عمل کول کوي. د علماء دیوبندو پیرانو درویشان یاد مصطفی د آقا کریم په ډانچه کې خپل ځان رنګولو سره کوي. اغیار کا یاد مصطفی کوي نو هغه جھنډې خوځولو سره کوي. اغیار کا یاد مصطفی کوي نو هغه بلفونو لګولو سره کوي. اغیار کا یاد مصطفی کوي منځ قضا کا خو سړکونو بندولو سره کوي. اغیار کا یاد مصطفی کوي نو شربتونو تقسیمولو سره کوي. محمد مصطفی په حقیقت کې وارثان کا یاد مصطفی کوي د هغه سنت په خپل ژوند کې ژوندي کولو سره کوي. دا فرق دی. نو یاد مصطفی صلی الله علیه وسلم رب لوی احسان کړي چې خپل محبوب موږ تاسو ته عطا کړي او هغه احسان زمیم کدا کا ژوند وګوري نو داسې کامل او اکمل دی چې قرآن وی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة.
که جون جوړول غواړئ زمونږ یار مصطفی ته وګورئ جون به دې جوړ شي. بهترین نمونه، بهترین آئیڈیل، بہترین رول ماڈل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. داغه ژوند وګوره په قرآن به دې عمل برابر شي. داغه ژوند وګوره ژوند به دې د شریعت مطابق شي، او صرف د شریعت مطابق نه، په کل کائنات برا ژوند ستا شي. دا دعوه ده. ژوند د مصطفی وګوره. طالب وی په قرآن به دې عمل راشي. قرآن عجب خبره کوي، قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین. د آیات باندې پوهېدو نه وړاندې مثال ایسته کا. تا سره یو کتاب لیکلی شوی پروت دی، غواړې چې د هغه کتاب صفحې پلو کې او د هغې د کرښو مطالعه وکړي، خو دې وخت کې ورځ نه ده، شپه ده. آیا په تیاره کې د دې کتاب مطالعه ممکنه ده؟ وایه ده؟ کلم نه ده. بیا شپه کې انسان محتاج دی لایټ ته، اوس لایټ نشته، بې د لایټ نه په توره تیاره کې د دې کتاب مطالعه ممکن ده؟ بیا انسان محتاج دی ټارچ ته، ټارچ نشته، آیا بې د ټارچ نه په توره تیاره کې د دې کتاب مطالعه ممکن ده؟ بیا انسان محتاج دی په دې کې چراغ ته، یو قندیل ته. آیا چې دا چراغ ډیوه لاټین او قندیل نه، په توره تیاره کې د دې کتاب مطالعه ممکن ده؟ کلم نه ده. رب کائنات وی قد جاءکم من الله، الله طرف نه راغلی دی، نور رڼا، و کتاب مبین او کتاب. کتاب مطالعه دپاره اول ضرورت دی د رڼا، چې رڼا موجود وي. کتاب به مطالعه کې که رڼا موجود نه، په تیارو کې کتاب نشي مطالعه کولی. قرآن کریم کتاب دی، آقا کریم تعلیمات رڼا او نور دی. قرآن کریم کتاب دی، آقا دې دپاره په منزله د چشم و چراغ دی. قرآن کریم کتاب دی، آقا سراج منیر دی. کله چې د آقا تعلیمات در سره په قرآن باندې به پوه شئ، کله چې د آقا تعلیمات در سره د قرآن آیات نه به مقصد واخلي، کله چې د آقا تعلیمات در سره د قرآن کریم په آیاتونو باندې به سمجھ حاصل کړي، کله چې د آقا رڼا در سره د قرآن کریم مطابق به ژوند برابر کړي. کتا سره قد جاءکم رب وی راغلی دی، نور و کتاب مبین، هم رڼا راغلی ده، هم کتاب راغلی دی. نور د کتاب نه مخکې ذکر کړی دی. معلومه شوه مصطفی رڼا ده، داغه تعلیمات رڼا ده، داغه کردار رڼا ده، داغه وجود سراج منیر دی، داغه وجود بدر تمام دی. مصطفی تعلیمات زده که، په قرآن باندې به پوه شي. که ته بې د تعلیمات مصطفی نه قرآن باندې ځان پویول غواړې، یاد ساته منکر حدیث بشي، رب العالمین نه به لرې شي، په قرآن به کلم پوی نه شي. هر کتاب دپاره څه ضروري ده؟ رڼا ضروري ده. قرآن دپاره قد جاءکم من الله نور، رڼا مصطفی راغلی ده. د هغه ژوند سره اشنا شه، په کتاب باندې به پوه شي. آقا د کتاب د سمجھ دپاره وسیله ده. مصطفی چې وپېژنې د الله کتاب به پېژنې. د مصطفی کردار دی چې په وجود کې راشي، نو بیا به په کتاب برابر شي. که سنت دی په ژوند کې نی، آقا نه باغي، د الله په کتاب کلم نشي پوهېد. آقا کریم لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. الله د آقا په ژوند کې تاسو دپاره نمونه ایښې ده. څنګه نمونه؟ که پلارې به حیثیت پلار د فاطمې بابا متعلقه د پلارولۍ چل به ایسته کړي. که بچی به حیثیت بچی د امینې یتیم وګوره،
نو د بچه حقوق به زده کې. که فقیر درویش وي نو په مکه کې هغه چیلې سرول والا مصطفی وګوره، فقر او د فقیرۍ او د نوکرۍ ژوند به زده کې. او که ته بادشاه او لیډر یې نو جزیرة العرب باندې حکمران مصطفی وګوره، د مدینې تاجدار وګوره، نو د حکمرانۍ اصول به زده کې. که تاجر نو د 25 سال عمر نه تر 40 سال پورې 15 کاله د مصطفی مطالعه وکړه، د تجارت په اصولو باندې به پوه شي. که بیع او شراء اخیستونکي او خرڅونکي نو د اوقاف په منډۍ کې مصطفی وګوره، چل به زده کې د بیع او شراء. که په مسجد کې امام نو د مسجد نبوي محراب کې مصطفی وګوره، د امامتۍ اصول به زده کې. که په دارالعلوم او یونیورسټۍ کې پروفیسر نو صفه ګواه ده، په صفه باندې معلم دوران مصطفی وګوره، د ټیچنګ اصول به زده کې. او که چېرې طالب یې نو په غار حرا کې مکین او نشین مصطفی وګوره، د طالبۍ انداز به زده کې. چېرته مظلوم یې نو په شیب ابي طالب کې بے یار او مددگار قیدوبند کې مصطفی وګوره، د مظلومیت لار به زده کې. او که چېرته سیاح یې په دنیا کې نو معراج مصطفی وګوره، د سیاحت اصول به زده کې. که په دنیا کې مجاهد جوړېدل غواړي نو یا به مجاهد او یا به قائد. د بدر په میدان کې او د احد په معرکه کې مصطفی توره په لاس وګوره، د قیادت او د جهاد اصول به زده کې. او که فیصلې کوونکی نو میثاق مدینه مطالعه چیف جسټس به د فیصلو چل زده کې. او که چا سره روغه جوړ او جرګمار جوړېدل غواړي نو صلح حدیبیه مطالعه تا ته به د جرګې اصول یاد شي. کم څیز درته یاد کړم. که یو بهترین خاوند جوړېدل غواړي نو د 11 ښځو خاوند مصطفی مطالعه بهترین خاوند به جوړ شي. که بهترین یار جوړېدل غواړي صد پاسه 1,00,000 صحابه او یار مطالعه بهترین یار به جوړ شي. که رازدار جوړېدل غواړي د حذیفه بن یمان تاریخ مطالعه د رازدارۍ اصول به زده کړي. که کفر چیلنج کول غواړي نو بیا هغه خطوط چې کیسر او کسرا سوپر پاور ته لیکلي دي د مصطفی هغه خطوط مطالعه څه به په کردار باندې او په کل کائنات سره نظام باندې پوه شي. او کزان په هر ډګر باندې ماهر کول غواړي نو سیرت د مصطفی مطالعه په هر ډګر کې بستا مثل او شایان شان دی. که هنر قتل غواړي نو خندق تاریخ مطالعه په هنر باندې به پوه شي. یار په کوم طرف باندې راشم، که عبادت زده کول غواړي نو تورو شپو کې د مسجد نبوي په صحن کې هغه تورو زلفو والا په تور صادر کې مطالعه د شپې عبادت باندې به آګاه شي. که روجهدار جوړېدل غواړي نو د آقا روجې نظر نه وباسه، ستا په ژوند کې به د روجو کمال راشي. په کوم کا ځای کې که صدقات او همدردي کول غواړي، رشته پالل غواړي نو د صفیه وراره او د حمزه وراره مطالعه ته به په اصولو باندې پوه شي چې رشته څنګه خلق پالي. که حاکم جوړېدل غواړي مصطفی وګوره، او که محکوم جوړېدل غواړي مصطفی وګوره. عام شخصیت نه ما سره چې د سیرت ویلي دا کا ژوند وګوره او ژوند کې راوله. صرف مطالعه ضروري نه ده او صرف اورېدل ضروري نه دي،
کردار د انسان عکاسی کوي، کردار د چې په قرآن او سنتي انسان به کا کردار د محمد په نقش قدم باندې ني اس انسان ته کردار مصطفی وګوره. صحابه په هر میدان کې لحاظ د مصطفی کړي، دیو جن صحابه کرام رضوان الله جوړ شو. صحابه جنډې په بازارونو کې منډې، په جبه تابعداري نه ده کړې، پاکا اعتماد کړی دی، داکا کریم په نقش قدم ژوند تیر کړی دی. رب کائنات صحابه کرام جوړ کړو، رب کائنات د اسمان ستوري جوړ کړل. قیامت پورې موږ د پاره صحابه کرام نمونه جوړه شو. اصل وجه دا ده چې صحابه کرام واقع سره وفا کړې ده. ندی یاد درتا جناب عمر رضی اللہ عنہ کور لگلری واغستو، مسجد نبوی تا روزانہ راتلے نشی. گونڈی صحابی تا وی دوار خدا کا مجلس تا رورز نشتلے، لہذا یورز تزا یورز بززم داغی وجہ دادا چې په کوم ورځ ته لاړ شې د هغه د خولې ملغلرې جمع کې ابه ما ته جولی کې چې زه به هغه تعلیمات یادوم، او که زه لاړ شم دا کا تعلیمات زده کم، هغه تعلیمات به بیا تا ته وروم، ته به پې عمل برابرې. د عثمان ژوند وګوره، حدیبیه کې مذاکراتو دپاره د مکې مشرکانو په طرف لاړو. د تره زوی ورته وی عثمان پنسې د ډېرې اوچتې دي، دا قوم به تا نه حیا نه کوي، قوم به در سره مذاکرات نه کوي. زمونږ په معاشره کې د کمال سړی هغه دی چې پنسې خپو کې راکاږي، هغه ته خلک په عزت سره ګوري. عثمان پنسې لږې ښکته کا، عثمان ورته جواب کوي کلم نشی کے دے مذاکرات کپدے پوزیشن کے کئی بالکل تیار یم، کپدے پوزیشن کے نہ کئی کلم نیم تیار، ولی ہاکذا رأیت حبیبی صلی اللہ علیہ وسلم پدے پوزیشن کے مادا کا پر تگلی دلے دے پس سنت باندے دا سے عمل کرے. صرف دانا جناب حذیفہ بن یمان سوپر پاور طاقت کے سراسر مذاکرات لتلے، فاتح دے د ایران ورسر دویم آرمی چیف داکا کریم دا طرفنا ربی بن عامر رضی اللہ عنہ دے. دا دو صحابہ دربار دا کسرا تلاڑل، پا غزے کی خوراک کئی. حذیفہ دلاس نہ نوڑے پریوتا، اگا نوڑے پسخکتا کی گی، نزدے بل صحابی پسنگل باندھی وہی دا نوڑے موچا توا. منگ دا دنیا سوپر پاور طاقت دربار کے ناسیو، بیا با من نہ حیا نہ کئی، وہی بدئی دا جن پا اصولو ندی پوئی شوی. اگا صحابی حذیفہ ورطا جواب کئی اے زدہ دے بدبختو دا پارا اترک سنت حبیبی لہاولائی الحمقا، اے زخپل دا یار سنت دا دے کمکلو دا پارا پریدم. نوڑائی روچتا کا وی سندلا اخلقے کے خدا رب کائنات دا کسرا تخدے قوم تاتا. سیرت سبق دا در کئی چھے پکردار دا مصطفیٰ کرام شو. صرف دانا ربی بن عامر رضی اللہ عنہ عجب صحابی دے. دا کسرا دربار تا چننوتو جامع دا سفر دی خیرن خچنے پدول کے لت پت دروازہ کی سوکیدار ادرئی تک دا چتاسو مذاکراتو دا پارا راغلی گئی. زمنگ بادشاہ را غختے خودی لباس کے ملاقات زمنگ بادشاہ سرکول دا داغتو ہندے، لہذا
تا ته نه ویم چې ځان له چوغه والا ځان له لباس واخله شاهي لباس در کوم دا واغونده او زمونږ بادشاه سره ملو شو. جناب ربی چې هغه لباس وکتو شاهي فکر متاثره نه و، د کفر او د غرب نه متاثر نه و. چې هغه لباس یې وکتو ورته وایي ستا بادشاه راغوښتی یم زه نه یم راغلی، که زما په دې ملنګۍ درویشۍ لباس کې ملاقات کوي ډېره ښه ده، که په دې لباس کې ملاقات نه کوي ستا په لباس کې ستا بادشاه سره ملاقات زه ضرورت نه لرم، واپس زما پیغام بادشاه ته ورسېدو، اعلان یې وکړو بلکل همداسې راننه باسئ. دا صحابه کرام ورننوتل، فکر متاثره نه و. نن ټرمپ سره چې په لباس کې ملاویږي ګوره هغه د کم ملک بادشاه یوکرین بادشاه سی نوم دی زیلکسی، هغه بادشاه یوکرین چې لاړو نو ټرمپ ورته وایي دې لباس کې ما سره ملاویږي، دا خو زما توهین دی. ما ویل یاد ساته دا ستا زړه وتیره ده، صحابو موږ ته لار ښولې ده چې لباسونه به کلم دا غیارو د پاره نه بدلوي، خپل لباس کې ځه کفر ته پته ولګي چې دا قوم اگر چې فقر او فاقو سره مخ دی خو فکر یې آزاد دی. نن ستا فکر غلام دی، چې فکر دی غلام دی نو ستا دولت او مال ستا معیشت او ټکنالوژي د غزه د مظلومانو هیڅ په کار رانه، ولې تو غلام ابن غلام. عجب د ربی خپله توره تړلې ده په یو کپړه کې، چرته سره کپړه ته و چرته زیړه کپړه ته و، کاش نشته چې پکې ورکي. د ګیټ څوکیدار ورته وایي تاسو به په دې رنګارنګ تورو موږ سره مقابله کوئ، خبرې د چا ملاقات ته راغلی؟ تا مانه سیرت ویلې او خبرې چې کسرا څوک و، د کسرا په څومره دنیا بادشاهي وه، د کسرا حیثیت سو. څوکیدار ورته وایي دې پوزیشن کې راځي چړلی تې نه راښکه نو توره سر کې ماته وه. ورته وایي واه خپل یارانو ته وایي دا د محمد نوکران په دې ماتو تورو زمونږ بادشاهي ختموي چې 15,000 خو صرف زما د باورچي خانې باورچیان دي، لښکرې او فوجونه خو پرېږده، دی موږ سره په دې مقابله کوي. جناب ربی ورته وایي تورې ته مو ګوره، توره چې کم لاس چلی هغه لاس ته وګوره. او ورته وایي مړه دا به څه لاسونه یي ګپ لګي. جناب ربی ورته وایي ستاسو په دې محل کې چې ټولو کې مضبوط فوجي سره مضبوط ډال دی هغه راوړه، مضبوط دوست پنې ډال راغی. جناب ربی چې په توره راتاو کا په یو گزار په ماته توره باندې هغه ډال دوه ټوټې کو. د قومونو فتح دا په قسمه قسم رنګارنګ ټوپکو سره نی، په زړو تماچو باندې خلک افغانستان د 53 ملکونو نه ګټي. ایمان غواړي او غیرت غواړي. صرف په دې بس نه ده، دنده دربار ته ننوتل، کسرا په تخت ناست دی، گیر چاپیره قانون دا دی چې سیب بناستی څوک چې خبرې کوي یا به ولاړي. جناب ربیع او حذیفه بن یمان سره د صحابه راغی نو آدابونه دروازه کې خبر شو چې د کسرا آداب دادي تاسو به ولاړی هغه به ناست دي، او ستا د کسرا خدا آداب دي خو د مصطفی آداب دادي چې څوک خبره کوي یا به دواړه ولاړي یا به دواړه ناست دي. لہذا موږ سره مذاکرات کوي، د کسرا آداب په خپل ځای موږ د مصطفی آداب نشو پرېښودی، یا د کسرا مدرېږي په ولاړه به خبره وکړو، یا د موږ دپاره هم کرسی راوغواړي چې په ناسته خبره وکړو. کسرا سیخ په آگ بګولا د هور سکروټه شوه، وایي دې سره د شلیدلو جامو والا سره د کمکلو سره به زه خبره کوم. جناب ربیع وخندل، خپلو باډي ګارډو ته وایي
وی دی ربی تا پلاس کې د خورو ټوکرای ورکا دا د گفت قابل ندی دی ته ټوکرای کې خورې واچوه چې ورک شي هغه خورو نه ټوکرای ډکه شوه د کسرا فرمان جاری شو جناب ربیعه ته په سر شوه ربی په سر باندې هغه ټوکرای کېښوه روان شو چې دروازې ته ورسېدو کسرا ته وی یار مونږ به د څه په تکلیفونو خاوره ګټله تا په خپل لاس خپل مملکت خاوره ما ته حواله که ما بدن په تکلیف حکومت ګټلو تا په خپل لاس شکستو منلو او خپل خوره دی مونږ ته لاس کې راکا بس مبارک دی مونږ ته دا گفت بربادی د تا د پاره څو ورځې جنګ وشو د کسرا تخت نیست و نابود شو فاتح عمر او حذیفه بن یمان وګرځېدو تمام کسرا حکومت د صحابه کرامو لاس ته راغی آقا فرمایل کسرا چې ماته شوه بیا به قیامت پورې کسرا نوم نه کسرا چې هغه صحابه ماته کړې ده قیامت پورې د ایران هغه حکومت بیا رانغی صحابه سنت نه دی پریخي صحابه عمل نه دی پریخي نن خلق د مصطفی په سنتو شرمیږي دغه په سیرت باندې شرمیږي او خوبونه هغه بیا د حکومتونو د نیوو کوي ستا پلار نیکه ستا نسلونه چې د قبر نه راپاسي د مصطفی تابعدار چې نه غلام بن غلام به قیامت پورې به ذلیل او خواري دا فکر کې کېده دام کېدی شي چې الله کائنات جوړ کړی دی اصول د ګټې او د نقصان الله ورکړي دي او ته د مسلمان یو د انګریز اصولو باندې د ته ګټې ګټې دا کلم نشي کېدی نن چې څنګه غلام دی ستا ریاست صرف دا نه کل کائنات کې ټول مسلمان د کرم غلامان به یې تر څو چې د رسول الله تعلیمات هم جوړ کړي پیغام دی تا ته چې صحابه دا کا په صورت او سیرت عمل کړی دی ګیره کتلې ده نو هغسې ګیره پرېښې لباس کتلې هغسې لباس یې زیبتن کړی عبادت باندې څنګه کتلې هغسې عبادت یې کړی په تجارت او په کردار په معاشره په لین دین او معاملاتو یې څنګه کتلې په هغې باندې ژوند تېر کړی عزت قدم ته راغلی او کلم چې چا کا سره غداري کړې د ذلت مقدر شوی کلم نا آقا سره وفادار شا دین مخی تک صرف اورما گنی دا دی ذلت دے وورو عمل کی راولا او عمل دے بیا یو عالم تو خایا چه زما دا عمل دا سے دیمو کن دے ستا ذہن باوی زپا دین عمل کو مو بی دین بائی ستا مازغا آئیس حیثیت نلل ستا مازغا زیرو دی ڈاٹ امی بسی یو داغه مازغه بسی مازغه سکن کد علماء و مازغو سر و داغه کردار سر عمل بدی برابر شي کدا سی نی کلم ته مسلمان نش جوړې دے د مسلمانې دعوه بلکی سیرت مصطفی پجن کرا ولی داکا آمد اب حقیقت کیوں منی او داکا کریم دستور تا مطالق یو ظلو کن دا کافر کتاب تا نه دی کتلی او داغه بابولالی وی دا کم لیډر چې ته منې داغه کتاب دی نه دی کتلی او داغه بابولالی وی خو معلومه شوه هوا چې په کومه خو ته په هغې ځې دا د یو قوم د جهالت لویه نښه ده مصطفی دی نه دی ویلی نو ته د هغه د شان نه څه خبرې دا کا ژوند وګوره بیا به درته پته ولګي چې کامل او اکمل کائنات کې مصطفی دی په هر میدان کې موږ دپاره تعلیمات پرېښي نو سیرت سبق هم دا درکوي چې دا ربیع الاول میاشت ده چې کم سنت د ژوند کې دی شکر وباسه کم دی په ژوند کې نشته دی د هغې د راوستو کوشش شروع نقد کم سنتونه ژوند کې راوستی شي راوله او دې سره دا کار د سیرت مطالعه شروع کا او بعض علماو نه زده کړه وکړه چې ستا ژوند په سیرت برابر شي رب کائنات دې موږ ته دا کا وفا نصیب کی عبدالله ابن مسعود کله چې بیان کیږي خلق راشي طرفونو ته ولاړي جمعات کې ځای نه
جناب عبداللہ ابن مسعود را روان دے. آقا د دې جماعت والو ته وایي دې ته وایي تابعداري. آقا د جماعت والو ته وایي وی کینئ ودرېږئ ما. عبداللہ ابن مسعود دروازه کې دی د چپلو ځای کې فوراً کېناستو. کله چې بیان ختم شو جمعه تمام شوه خطبې نه وروسته ورته آقا وایي عبدالله تو خو دونه پوهېدې چې جومات کې څوک ولاړو زه هغوی ته ویم کېنه په لاره باندې ما د ناستې حکم نو کړی. وایي محبوبه چې ستا خولې نه وځي چې کېنه هغې نه وروستو به هم څوک رواني. دې ته عشق او وفا وایي. قیامته پورې عبدالله ابن مسعود جناب عبداللہ ابن مسعود شو. رب دی منگا داس کردار والا جوڑ کی. ابراہیم وفادارو و ابراہیم اللذی وفا. محمد وفادار دے کل قرآن دا نمونہ جوڑا شوا زان نا وفادار جوڑ کئی. چھ رب کائنات شریعت سرا اسلام سرا علماء سرا دین سرا وفاداری رب دے کلم نہ خراپی روان با پا غلطی پا دنیا کے پتیاروں کے رب دے ہدایت لارے تو بوزی. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. سی مومن شاہ رب دے ملگرئی تیارون بدے رنا تبار کئی. نو رب دے من پسیرت باندے خبردار کی او اللہ دے زمان عمل پاغے باندے جوڑ کی. وآخر دعوانا الحمدللہ.